رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کم مسلمان د جمعه مبارکې په ورځ باندې غسل وکي او د جمعه منځ طرف ته روان شي، نو الله رب العزت ورته په یو قدم باندې شل نیکۍ ورکوي، او کله چې واپس راځي نو هغه ته د 200 کالو د عبادت ثواب الله رب العزت دغه په عمل نامه کې ولیکي. دغسې په یو بل روایت کې راځي چې په یو یو قدم ورته د یو کال د قیام او د روژو ثواب میلاویږي. څنګه چې تیر پیغام کې مونږ ویلو چې د جمعې په ورځ باندې څوک په بهترین انداز کې غسل وکړي، خوشبو ولګوي، صفا کپړې واچوي او مسجد طرف ته روان شي په وخت باندې پیدل، نو الله رب العزت ورته په یو یو قدم باندې د قیام اللیل د یو کال د قیام، یعنی یو کال چې دی الله رب العزت ته ولاړ وي، نوافل کوي، قیام کوي، او د یو کال د روژو ثواب الله رب العزت دغې مسلمان ته ورکوي. او په بل حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د جمعې په ورځ فرشتې چې دي دا رجسټر راواخلي او د جومات په دروازو کې ولاړې وي. فرشتې راکوزې شي اسمان نه، رجسټر راواخلي او د جوماتونو چې کومې دروازې دي په دې باندې ولاړې وي. کله چې هر مسلمان راځي او مسجد ته داخلیږي نو دوی د هغې نوم هم لیکي او وخت هم لیکي چې پلان کې مسلمان په کوم وخت باندې مسجد ته راغلو. بیا د هغې نه پس دی دپاره اجر لیکل شروع شي. اجر څه شی دی؟ اولنۍ شروع چې کیږي هغه داسې شي لکه یو سړی چې دی هغه په وقت باندې اول مسجد ته راغلو د جمعې په ورځ، نو وایي ده دپاره د اوښ قرباني ولیکي. داسې شو لکه ده چې اوښ د الله رب العزت په لاره کې قربان کړی وي، د اوښ قرباني ورته ولیکي. او کله چې دویم کس راځي نو وایي هغه ته د غوا قرباني ولیکي، او دریم کس چې کله راځي هغه ته د ګډ قرباني لیکي، او د هغې نه پس چې کوم راتلونکي د هغې ته بیا د چرګې برابر قرباني لیکي، او بیا د هغې نه پس چې کوم راځي تر دې پورې چې انډې ته راورسیږي، د چرګې انډۍ که نه اګۍ، تر اګۍ پورې دا سلسله راځي. نو لحاظه چې کله امام ممبر ته وخیږي او خطبه شروع کړي په دغه وخت کې چې دی وایي دا پرښتې خپل رجسټر بند کړي، د هغې نه پس چې کوم راځي هغه د دغې خیر او د دغې قربانۍ او د دغې برکاتو نه محروم دي. لحاظه د جمعې په ورځ تاسو کوشش دا کوئ چې په وخت باندې ځان تیاروئ او مسجد طرف ته ځئ، نو الله رب العزت به دغه اجرونه درته درکوي انشاءالله العظیم.